الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ګران کتونکو امید لرم خو به شاده خون خیلی ما د اختر درې مرز د ټولو نړۍ ته دي د اختر درې مرز مبارک شي. ګران کتونکو راغلیو میدان ته میدان تل گل تراغلیو لري د خیسته دي نه د مختل مچ د خایس او خپل استاد سره شریک کو سبحان الدین نصر هم راست رضوان سبحان الله سبحان سیو وای سبحان سیو یو ټپا خپل منوال ته علیکم سبحان سیو شیر ها یا غنم رنگ یا رستا د مخه په ټول کلی ماشا الله وای ما او زما نظر نه لګي مې رګا ز په هر کلی ماشا الله وا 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 ډیر ډیر زبردست اگران کو تل کو سبحان خو خیل امر سره ده دلته میدان ترغلی او میدان ډیر ځت خيسته دګی نه په دې وخت کې بابا جی روان دغه سره خبرې کوو تاسو سره زموږ مر روان دي سره خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه الله خیر دی برابر اختر مبارک شه درې مور مبارک شه څنګه یې خی موږ د میدان د راجبوق نراغلی انتهای خيسته دګی نه ده دا زګی نه څه کارونه کوي تاسو منګ بس دا خپل ځمیداری میداري کوم دا چې کوم کارونه دي اخترم خو شو شکر الحمدلله ها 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 نور الله تخدي خیر الحمدلله منګ د سې ویډیو جوړول دا زګینه ډیر ځت خيسته ده تاسو د زګین سوای چې روډونه وشي زمنګ صرف د روډ مسله ده اها چې دا روډ زمنګ وشي نور زمنګ کله ټول دې بر میدان کې اسړي ته پاتره چې یار دا یو انټرنیشنل کله ده بالکل بالکل او انټرنیشنل علاقه ده بالکل بالکل او خر سر سپاټه زګې ده ډیر ځت او مطلب دا چې ډیر سرګری دل تر دې چې د ځای سن مو بیا دا زمنګ سره غل تل له تل له او سره غل د ایم پی اس بالکل قریبی بالکل گاون علاقه ده او مطلب دا چې دا دې ته لګ توجه توجه ایم پی اس هم اوس پلې ده خیر اسنو سب سب ان شاء الله زمنګ د تامر ایم پی اس ابن خوشاله دي خوشاله دي ها خوشاله دي ان شاء الله کارونه څنګه وکړه د نور حکومتونو په نسبت بالکل زمنګ په خپل کری کې دا خو مسره دار شي هغه و چې هر د بار وکم د خپل کلی د خپل لرونه ځان دي دا به خیر د لک تاخير شي نو ان شاء الله دا به موشي او بشي ان شاء الله نو خلکو هغه بار لک ډیر بالکل ګران کو تر کو دا د دې تاسو نوم سره نوم زما پرمان الله پرمان الله ان شاء الله ډیر مهرباني د سروګټ اوسیدون کې ده او دا د لاش پک سروګل سروګل ډیر مهرباني د وخت را کول ډیر مهرباني تاسو خبرې وشه السلام علیکم گرانو کتن کو دار سره بدی وخت کی د دیزی سړی موجود ده وګوره ورته ټریکټر را په مخه کله ده او ویو کله السلام علیکم بابا جی السلام او ما څنګه ل ټیکټا س کار کوم شولم کړلې او ښه خبرم کوم ها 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 او خی اختر مو مبارک شه د اختر درې مرز څنګه ل خیر ده بدی وخت کی تا ډیر زیات خلک ګوري د میدان د خایس په خکلا باندې د سوي څنګه خایسته زګینه ده دلته س کمې ده بالکل خبر ہے نہ دا کمی وچ تا نو خو ماشاءالله لا وړي رخي مخکي به غویانو غویان مو کال سر ساته لو وس پکې ست تبدیلی راغله کنه نه نو وس ډیر ماشاءالله نه رخه تبدیلی راغله موږ خو خوشاله او ولنی خوشاله الله دې وکړي بابا دې دا سم نور موږ دا جون لک په آرام شي ها اختر دې خو کبابا الحمدلله دا ام پی اس هم خوشاله کنه لیاقت ولنی خوشاله کارونه وکړه کنه بس روان دي کارونه بس روان دي سکیږي روان دي ها ها زبردست انتہائی ماشاء اللہ دا د میدان گل له بدی وخت کی شول نالی کی شول وخت تاسو لیدای شي بدی وخت کی نوجوان په موټر سایکل روان دی ورته به خبر بو سکو لګ ورته بابا اسلام علیکم السلام علیکم دار دلته خلک په موټر سایکل باندې ګرځي گاڑی هم راځي السلام علیکم
اختر مبارک شه اختر دریم څنګه له خیر دی خیریت دې आवाज بل ګور اختر وشو اختر څنګه بس ماشاء الله اختر مونږه د لاجبوک نراغلی دې زګین ماولی پیر دې انتهای خسته زګینه دې خود حکومت د وجینا ودل دروډونه نشته سم مطالبه لري کنه ام پی اس اف سو کارونه مارونه کوي دا دا زمون روډ ډیر خراب دی او دې شي وش ان شاء الله دې شي او ان شاء الله کیږي ام پی اس اف راغله دې کیږي سم خو کوي به ان شاء الله دا فل روډ چر د تلوي په موټر سایکل باندې خو لګ بازار ها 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 موټر سایکل لري خشیز دې زګنده پاره کنه یار ام واس موټر سایکل نه بغیر نه کیږي ها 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 د دې څه پیدې دي دلته تاسو ته نو پیدې دا دې چې وای چاوس نگی موټر سایکل لاره جنه خرچې کم ده خرچې کم راک زر به سړی راسي کړي دي گاډه به خرابي کی خرابي دا ویډیو مونږ جوړو فیسبوک ته بیا خې ډېر مهرباني د وخت راغو ډېر مهرباني ګرانو کتون کو مهرباني مهرباني د ډېر دومره خېسته خلک دي چې دومره ستاسو غسلی وکوي چې راځي زمونږ سره موټر سایکل ده روان دی او ګرځي نو ډېر مهرباني د وخت راکول ګرانو کتون کو غختل مو چې تاسو سره د خېسته خلک ډېر مهرباني